شور شوي بس چې په حواسو کې مې حل شوې نظما شوې ته مې د زخمي جذبو زخمي زړګي ټکور شوې ستا سترګو کې وینم خپل نیمګړي ارمانونه اوس مې د پریشانه ژوندانه ښکلی انځور شوې ستا د ارمانونو لارې سپینې وې ته سپین وې زه هم په ښکاره وایم زما د سترګو تور شوې دا زما غزل و خدای دې کړي چې ستاسو خوښ شوی وي میرنواز روهین صاحب به تیاری نیسي او بریالی ویاړ صاحب له هالنده وارې رسېدلی دی سلامونه زه د اجمالان شعر وایم البته هغه مشاعرې ته راتللو خو ویې نه شو کړی نو د هغه په دغه باندې درته د استازیتوب یې درته وایم وایي یو څوک و چې پر شونډو یې پاللې ترانې یو څوک و چې پر شونډو یې پاللې ترانې له سترګو یې لمن کې ورېدلې ترانې یو شرنګو د بنګړو چې له مړونده تاویده یو شرنګو د بنګړو چې له مړونده تاویده یو څوکو په لاسو یې رانیولې ترانې یو پیرو چې راکړه طریقه د حافظې یو پیرو چې راکړه طریقه د حافظې کنا له مانه مخکې هیریدلې ترانې یو سیندو په سندرو به له غره راکوزیده یو سیندو په سندرو به له غره راکوزیده څپو به یې په غیږه کې راوړلې ترانې پاچا وو اوس موده وشوه په ژبه دې ګونګې پاچا وو اوس موده وشوه په ژبه دې ګونګې همدا وو چې ټول خار کې وژلې ترانې یو خارو چې کوڅې وي د ژوند له شور خالي یو خارو چې کوڅې وي د ژوند له شور خالي یو غره ته لیونی سره وې تللې ترانې یو غرو په یو شپون یوې شپنې باندې آباد یو غرو په یو شپون یوې شپنې باندې آباد چې نوې له خبرو یادولې ترانې او ورسته باید دی یو اندو مسافر شو چیرې بل وطن ته لاړ یو اندو مسافر شو چیرې بل وطن ته لاړ ترې هیرې شولې ټولې ښکلې ښکلې ترانې مننه